الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء ورحمة للمؤمنين. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. زمائی ستمند و حاضرین و مشران و کشران، رون و خویند و تاسو تا زمار مخ کے قاری سے محترم دلتا زمونگا دراون دے چکم مقصد دے او کم سلسله کې دا اجتماع منعقد شوی دا اغي حواله سره خبرې اترې وکړي. تفصیلی بیان به ان شاء الله تعالی زما استاد محترم زما پیر او مرشد الله دې داغي عمر او علم کې ډېر خیر او برکت واچي حبیب کوي. خدا کی نوران دی داغی دا حکم پا تعمیل کی اس ساسولان دے اسو خبر کو. اللہ نے سوال لے زمونگا استاسو دا مجلس دار اللہ نم تاسو دا پارا ذریعہ دا نجات او دا خلاص نو گرزے او اللہ دے مونگا او تاسو دا قرآن مقدس دا خیر او برکاتو نا محرومے. قرآن مقدس دا اللہ صفت تے مخلوق نہ دے. قرآن مقدس دا اللہ کلام دے دا اللہ علم دے کتابی ایمان دے کتابی ہدایت دے کتابی نجات دے کتابی توحید دے. کیوکس اللہ تا نزدیک دل غواڑی اگید پارا واحد نسخہ قرآن مقدس دے. کیوکس جنت تتلل غواڑی اگید پارا واحد نسخہ قرآن مقدس دے. کیوکس دا شیطان دا پنجنا زان بچ کول غواڑی اغید پارا واحد نسخہ قرآن مقدس دے. کیوکس دا فتنون امان غواڑی اغید پارا واحد نسخہ قرآن مقدس دے. یوکس دا زڑ سکون او خوشحالی طلب کی دا اغید پارا واحد نسخہ قرآن مقدس دے. یوکس زان عزت من کول غواڑی اغید پارا واحد نسخہ قرآن مقدس دے. یوکس زان د ذلت د کندنا بچ کول غواڑی اگے د پارا واحد نسخہ قرآن مقدس دے. سمرچ د قرآن مقام د قرآن شرف د قرآن درجہ د قرآن عظمت دیر بلند دیر رفیع دیر ارفع دے
دیر اچھت تے اندغ رنگی زمونگ معاملہ قرآن مقدس سرا ددے مکمل طور الٹ دا ددے مخالف دا قرآن زمون قرآن سے رسم معاملہ دا واسق اللہ جنہیں دا کورا رخصتی کی دا غیر سر دا پاس یا غیر لگے کے اور کریش زیاد نہ زیاد کاروبار کے نقصان ہو شپیر سے بلور شپیر سے تعویز رات ہو لکا آمتی پیسے ہو آخری علف باتا اور تو لکی کلا پرمزان کی پتراویح کی قاری سے پس ختم اکڑے شی نہ قاری سے خبر ہوئی چھ ماسو ویل نہ مقتدی خبر ہوئی چھ ماسو ویل زیاد نہ زیاد یو کس سہر صورت یاسین ہوئی چھ پکور کے میں برکت راشی تا سرا ما خام صورت الواقع ہوئی چلا فقر نہ امان راتا ملوشی ماس خطن خلق خرجمی پشپا بان نبیا صورت الملک ہوئی اگر چھ دا ہم طریقہ دا نبی علیہ السلام ندا لگی طریقہ داوا چھ ہر شپا بے صورت السجدہ و صورت الملک ہوئی نظر جمی پشپا بان صورت الملک ہوئی سرا پارا جی لقبر دا عذاب نہ بچاو دا پارا دا زمونگا قرآن سر معاملہ دا دا قرآن حق سلے قرآن رالی گلے شوے سر پارا دے قرآن کے اللہ منتاز سب کے سب مطالبات کئی اگر رکھو بیانی کو خبر اللہ رب العزت دا رکم آیتنو دا تلاوت سعادت چمالک ساتھ مخ کی حاصل کر دیکھیں اللہ رب العزت موتا مخاطبہ کی او پلی کے دا قرآن عظمت او دا قرآن مقدس درالیگل و حکمت دوارا ذکر کی دا ملگری کا خپکی گئی نا دا بہر ملگری بدن نراشی کا تکلیف نہیں ہوئی والا اللہ فرمائی یا ایوہ اللہ یا ایوہ الناس اے ٹولو انسانان خطاب سوک گئی جواب را کوئی روجہ خمدن جی علی سے روجہ خمدن اللہ سوک خطاب کی اللہ خطاب کی چاہتا گئی ما ہوتا تھا دا سے وائے نخن بدر گئی چاہتا خطاب کی ما ہوتا تھا یا ایوہ الناس اے طول انسانانو قد جاءتکم موعظت من ربکم بے شکر آغلی دیتا ستا دا نصیحت کتاب دزل دا نرمول کتاب من ربکم ساسو دا رب دا طرفا من اللہ نوین سوین من ربکم پل صفت تا ربوبیت ذکر کر دا اللہ ہر صفت کی کمال لے صفت دا ربوبیت کیم کمال لے انسان مرکب دے دا دو شیزن ہونا یا توی روح و بلتوی بدن اللہ رب العزت دا دوارو دا تربیت انتظام کی او زما استا دا روح دا تربیت دا بار قرآن نا لے گلے دا زما استاد روح غذا دا بلکہ دا سبوا یو دا زما استاد روح دا پارا دا روح حیثیت او درجہ لدی ام دغا وجہ دا چھ قرآن مقدس کی اللہ رب العزت قرآن لہم نم دا روح ورکڑے دی اللہ فرمائی وَكَذَلِكَ أَوْحَيْنَا إِلَيْكَ رُوحًا مِّنْ أَمْرِنَا كَلَ فَرْمَائِ يُنَزِّلُ الْمَلَائِكَةَ بِالرُّوحِ مِّنْ أَمْرِهِ قرآن لنا سنم ورکی روح ولی یو دے روح البدن دا زمان اصلا بدن کی چکم روح دے دے سر زمان کا اصلا سو دا بدن جن دے
زمګو ساسو د بدن تازګی دا روح چې د بدن کې د حرکت کولې شو خوځېدې شو د خیر سره کار به وکړو دا روح د بدن نوزی به حرکت به یو به حصه به یو او ستایم چې تیر شي د بدن د بدبوی هم شروع شي بدن څخه شي همداسې نه به خیر شي بدن هیڅ د کار نه عمدہ رنگی یو دے روح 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 الارواح دا سمنگا استاسو کے چکم روح دے سمنگ پا جسمنو کی ددی دا پارا دا روح حیثیت لری اغد قرآن مقدس چھ سما روح پدی کی روح دا قرآن نے بھی موجود سما روح مر دے آ حس دا خیر و حس دا کار نہ دے اخب بدبویا دے آ بے خیر دے حدیث مبارکہ نبی علیہ الصلات والسلام فرمائی الا الذی لیس فی جوفہ شیء من القرآن کالبیت الخرب بے شک هغه کس چې داغ پزړه کې د قرآن سے حصہ نی وی داغ پشان دروان کندر دے دروان پور دے هیڅ خیر پکې نه هیڅ برکت پکې نه یا ایها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم اے ټول خلقو بشکر اغلی دی تاسو ته موعظة د زړه د نرمولو کتاب من ربكم تاسو د رب د طرفا زړه کې سختی راشي ګره زړه باندې سختی راځي د ګناهونو د وجه زړه به نرمي کې څه سره وای کنا زړه به نرمي کې څه سره د زړه د نرمولو نسخه قران مقدس یو وشفاء لما فی الصدور او علاج دې د هغه مرزونو کم چې پسینو کې وي سینو کې چې کم مرزونه دي شرک دې کفر دې عقیدہ دا کفر دا عقیدہ را شرک دا عقیدہ را بدعت دا لالچ دے بزدیلی دا رزیل اخلاق دی قرآن مقدس اللہ رب العزت دا آغا روحانی او دا قلبی مرزن و علاج دا پار را لے گلے دے وشفاء لما فی الصدور او قرآن علاج دے دا هغه مرزونو کم چې پسینو کې وي قرآن تعالی د لا توره پلاس کې در کوي کرا ستا عقیده دا ده تاکي مرض دا دی الله نه سوا بل چا باره کې ستا دا عقیده دا چې فلانکې به حاجت روا مشکل کشا داتا او دستگیر قرآن مقدس تعالی د لا توره پلاس کې در کوي او تا تا وی وئی یمسسک اللہ بضر فلا کاشف له الا هو او کر سی اللہ تا تا سبا ملی خنت کی تکلیف فلا کاشف له الا هو نشتنی سوک مشکل کو شابید اللہ نا لا خیال لیسا کرا لا ستا دا عقیدہ را چه اللہ دا سوا بل سوک دا زڑنو دا رازنو نا واقف شتا نبی دے ولی دے فرختہ دا پیر دے فقیر دے ملنگ دے پیرے دے اللہ رب العزت ستا پلے غلط عقیدہ بانے ضرب لگئی او تعالی پلاس کے دلا تورا در گئی قل لا يعلم من في السماوات والارض الغيب الا الله لا يعلم اي سما محبوبا اعلانك لا يعلم من في السماوات والارض الغيب الا الله الله لا سوا كبر ديك كتدي سوک هم پا غیب و با نپوها نشتر لا یعلم
من في السماوات والأرض الغيب إلا الله. نبويگی هغه سوک چه بردی او خکت دی پا غیبو إلا الله بيد الله نا الله نا سوا بل هیسوک دزل درازون را واقف نشتا. ستا پاقیده کی خرابی دادا چه الله نا سوا بل چا ترا مدد شوی. الله رب العزت پری قرآن مقدس کی ستا دا کدی علاج کی او تالا دلا تورا پلاس کی در کی. الله فرمائی ولا تدعو من دون الله ما لا ينفعك ولا يضرك. او مرا مدد کوا بید اللہ نا غسوک چن تال فائدہ در کولیشی او نا نقصان. بلکہ فدعو اللہ مخلصین له الدین ولو کرہ الکافرون. یو اللہ تارا مدد شوائی پدا سی حال کی چی خالص کون کی ای اللہ دا پارا دخپل پکار. کل فرمائی وقالا ربکم ادعونی استجب لکم ان الذین یستکبرون عن عبادتی سیدخلون جہنم داخرین. سارب فرمائی لی دی ما ترا مدد شوائی زبستا سو سوال قبلو دلا تور پلاس کی اللہ ورکے چھتے غیلا بدستاری بیا تنہا چی غمداری مجو از غیر حق یاری کلا فتاح اللہ ہوں. بس چستا لاس کی دلا تور راغ لبیا ترسی چی غم کے اللہ رسیوا بل چا ترا مدد چی مو آیا بل سوگ حاجت روا مشکل کو شام گڑا. زکا چھ فتاح مشکلات ختمون کے بند دروازی پرانستون کے دا اللہ نسوا حصو نشتا. قرآن مقدس زلونو کے چکم مرضون دی داغے علاج کی وشفاء اللی ما فی الصدور او علاج دے دا ہم مرضونو کم چھ پسینو کی دے وہدو ورحمت للمؤمنین وَهُدًا او ہدایتی وَهُدًا او لار خودن دا وَرَحْمَتُ لِلْمُؤْمِنِينَ او رحمت دی دا پار دا ایمان والو. چال چا ور تغار کی خودا قرآن دا گی دا پار رحمت شو او چا مخت وارو اِنَّ اللَّهَ يَرْفَعُ بِهَذَا الْكِتَابِ اَقْوَامَا وَيَضْعُ بِهِ آخَرِينَ. پری کتاب باندی اللہ دیر قومون اوچھتے او دا کتاب چی پری خود نو اللہ دریر پری خودو دا وجہ دیر قومون سری لکی یا خواری رحمت بشیخو علا چی کل ایدی سر تعلق قائم کم نو نبی علیہ السلام دا شفاعت لاندے براش دے ورنہ شکایت دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم منتظر دے او دا نبی علیہ السلام شکایت آپ قرآن مقدس کی اللہ ذکر گئی سورة الفرقان درشم آیت تے اور لسم سپارا اللہ فرمائی وَقَالَ الرَّسُولُ يَا رَبِّ إِلَّا قَوْمِ اتَّخَذُوا هَذَا الْقُرْآنَ مَحْجُورًا. او بوئی پیغمبر علیہ السلام کلچ ورت اللہ فرمائی سل تعطا اشفع تشفع تغوارا طالب در کولی کی گی تشفاعت کا واسطہ شفاعت بقبلی گی او شفاعت بکی. او چکل او بوری آغا خلق چاگی جند تیر کرے و بغیر دا قرآن نا آکم کتاب مقدس چھ نبی علیہ السلام و لخپل جند وقف کرے و غاخون مبارک شہیدان شویو دری کتاب دبارا تندے مبارک زخمی شوے لے دی کتاب دا پارا بی بی باندے تحمت لگے دلے لے دلی کتاب دا بیان دا وجے غزاگانی کڑی دی دلی کتاب دا وجے حجرت باندے مجبور شوے لے دلی کتاب دا وجے چوبوری چھے زمہ امت اگی خدا کتاب مقدس شاہ تا گرزو لے دنیا دا پارا ٹائم وہ
غم خاده را پار ټایم وو معاملات را پار ټایم وو ملمه مزمد را پار ټایم وو خوب خوراک کاک هر سر را پارا حتا کې فضولیات را پارا خو لیکن قران مقدس را پار ټایم نو چوبوري را حالت نو ما غټایم نبی علیه الصلاۃ والسلام بفرمای یا ربی ان قوم اتخذوا هذا القران مهجورا اے زما ربا زما دی امت قران نیولیو پر خودی دی سره نه پر خودو عالم معاملہ کړو قران ترک کړ اندغه وجه نه خوشی لشه وہ معزز تے زمانے میں مسلمان ہو کر اور تم خار ہوئے تاریک قرآن ہو کر اندھا کو سمونگا ذلت راز دے سمونگا ذلت وجہ او عزت دی کتاب سر تڑلے شہرے دتوارو جہان عزت او دتوارو جہان خوشحالی ہدن لار خودن علا قرآن مقدس کے وکلا اللہ فرمائی دا امن دے اقیدی نظان و ساتا دا اکا دا مکا دا ہدایت تے لار در تخل رحمت تے تیری کتاب سر علی تعلق شو او دری کتاب پا محفل کے کی ناستی لو غشیت ہم الرحمہ دے خلقو بانی اللہ دخبل رحمت سادر خور کی زما استاز محترم زما پیر و مرشد اگی دایو جملہ دا اگی ہر خبر دا کمال دا یو خبر چې صرف بنده موري استاد محترم اکثر فرمایي چې دا رحمت صادر خو لوی خبره دا الله دا رحمت دی او سړی کچ پچا باندې بروسي دا سندر لوی مقام دی چې قران ته راستي خشیت هم الرحمه قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا قل وایا بفضل الله وبرحمته دا اللہ پا فضل چ قرآن دے او دا اللہ پا رحمت چ قرآن بیان ان کے فبذالک فلیفرحو نو دے خلق لا پکار دی چ پدی خوشحالی مناو کی و خلق پدی نعمت خوشحالی مناو کی دا دو بنیادی نعمتو ندی یو قرآن یو دا قرآن بیان ان کے قرآن چنو نو این کانو میو قبلو لفی ضلال مبین اللہ فرمائی دا مکی والا دا ابراہیم بابا اولاد دی پخکار گمراہے کے پراتو دا قرآن نبا وہ کل کل قرآن خو موجودی زمان گو ساس کورونو کے وہ پتا خم پرو تو سینی سر بم لگاولو او دڑی بم منگا پی برداشت کولے زمان شرانو زمان گا کور کم دا ترتیب خود قرآن بیان اون کے نو چچا قرآن بیان کرو چرا الحمدللہ معنی صدا دا رب العالمین معنی صدا قرآن مونگ سم مطالبہ کئی قرآن مونگ لکم نظریہ کم سوچا و کم عقیدہ را کئی دانو او بیا پا عوامو کی زمان غنطا کی دیو کالج و سکول و یونیورسٹی سٹوڈنٹ ڈاکٹر انجینئر اگی قرآن زکول اگی تا قرآن بیان اول بیا دا اگی دا خلین قرآن بیان اول دا دیخو تصور نشو کہہ رہے پر دیخو فتوی وی او سن پر فتوی وی دا زمان پیر و مرشد اللہ دی دلی عمر علم کی دیر خیر و برکت و آچے دی قرآن واغست قرآن بیان کو عوامو تا عوامو بیا دا عوامو دا قرآن بیان دا حسن سوک نمانی واللہ کا سوک منی چیو امی بیا با قرآن بیانے دا دی اخلاص دا دی محنت او دا دی آغر شپا و رس قربانیانو نتیجہ چو زما خون تکی او ناچیز او گنانگار اب قرآن لا بیان اولیش او قرآن را غستیش دا دو نعمتو نا دی دا دوارو نعمتو نو قدر کول دی واللہ چو دی دوارو کی دیو نعمتم نا شکریو کر دوارو جہان خواری دا و زلن دی بفضل اللہ و برحمته فَبِذَلِكَ فَلْيَفْرَحُوا دا اللہ پا فضل چھ قرآن مقدس تے دا اللہ پا رحمت چھ لقرآن بیان ان کے لئے فَبِذَلِكَ فَلْيَفْرَحُوا پھر خوشحالی مناو کے جشن مناو کے خوشحالی مناو کے استاذ محترم فرمائی اور دو رکعت زیادتی دے شکریہ ادا کرو
چې زما تعلق قران سره قائم کړی دی الله هو خير مما يجمعون دا کتاب ډیر غره دی دا غنا چې خلک یې جمع کوي خلک مال جمع کوي دولت جمع کوي عہدی جمع کوي اندې پسې اڑم دے کنه د دنیا دا پارا سات سمندر پار سی کنه سی قرآن دا پارا دو قدم ازی یر وی ڈیل لرے دے ملائی باتی کی ٹائم نشتا دے دا سچ جمع کی قرآن دا آگے نا ڈیر غورا و بہتر دے تا ٹول مال دولت جمع کا خستا عقیدت آئی چا اللہ نا سوا بل سوک حاجت روا دے بل سوک مشکل کشا دے اللہ نا سوا بل سوک لائق دا دعا و دا پکار دے لائق دا نظر و نیاز و دا منختے دے او یو ظل پا جن کیویل یا رسول اللہ مرد یا علی مرد دا ټول دنیا دا ستا پلاس کی نیولی نیوی خود تا تبایی تا بربادی او تا با نیجلت بوی هم حرام دی دا ټول دنیا دا ستا پلاس کی خستر کی پتی دو سرا دا هر سر نپاتی شی ول تر فرختو یضربون وجوه هم واد بار هم لان دی رازین و بیس فائدہ شو هو خیر مما یجمعون دا ډیر غره دی د هغه چې خلک یې جمع کوي ته په دې اکتفا کوم استاد محترم تشریف فرما دے او د دې په وخت کې خلق الاول هم والله ما لپاره ډیر ګران کار دی د دې حکم نو استاد محترم به بیان کوي د قرآن مقدس ته اخیری سورتونو درس به کوي الله رب العزت دې استاد محترم ته جزای خیر ورکړي دعوت ورکوم خپل پیر مرشد استاد محترم